يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. د پښتو تلویزیون د دین دنیا د اسلامي خبرونه د لړۍ او د پښتو تلویزیون د لیتا د خبرونه ډیر درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله د چیروق او جوړ بی او خوشاله وي درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو. بیا هم د تیر په چیر اډونه درته کو ک پښتنه لړۍ کولای شي لمک سره پاړی کې کی شي دا اړیکې کشمیره مهمه غده چې تاسو تلویزیون په پرده د تبریکی هر کله مو چې داش مېره بش پر کړه درنو عزتمنو قدر ونو لیدونکو نو بیا تاسو څلورمې تڼۍ ته زور ورکوئ. همدا شېبه له موږ سره په اړیکه کېدلی شئ، خپله پوښتنه مو مطرح کولی شئ. د پښتو تلویزیون نه د دارالافتا خپرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ. عزتمنو قدرمنو لیدونکو، لکه پر مو د ولور په اړه باندې موضوع ټاکلې وه، نن به هم انشاءالله تعالی په ولور باندې خبره کوو چې ولور د اسلام نه نظره څنګه ده، ولور د قران کریم له نظر، ولور د نبوي احادیثو له نظره څنګه ده. تاسو درنه کولی شئ چې او یا تجربې لرئ تر څو او هغه مشران وروڼه چې د هغه ورځې یو ملګري خبره کوله وای شل روپۍ هم نه راوړي، دا اووه میاشتې کړی ده، نو پیسې نه راوړي. موږ چې پوښتنه وکړله چې اویا زره روپۍ سکرینو باندې لګولي دي چې دی له هغه خپلې نامزادې سره هغوی ته هم مشکل ده، او د زون طرف کورنۍ ته هم مشکل ده، ځکه دا بار په دوی باندې راځي، دا بوی کولی شي هغومره پکې وکړي. بیا راګرځو خپلې موضوع ته چې ولور مسله ده. ولور خو مو پرون هم یادونه کړې وه، یو مهر ده یو ولور ده. بیا هم یادونه کوو چې ولور هغه ده چې دا غټ غټ کومونی دي، درې لکه او څلور لکه او شپږ لکه اته لکه روپۍ دغه یې ولور ده. او یو چې ده مهر ده، مهر جوړ پخیر.